بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. شما د مرکوم یو چې مجتمع او د جنوري میاشتې په لاس تاسو د دوه بجو څخه خبرې کوي ګوري په پیل کې هم د نن ورځې د سمون خبرې سره سالنګ لوی لاره د باروډونکو موټر پر مخ وتړل شو. یونیسف په زرګونه افغان کورنیو ته نغدي پیسې ویشي. او هند کې د مسلمانانو د نسل وژنې لپاره دسیسې اعلان کیږي. اوس هم ښه راغلاست د خبرونو بشپړو جزئیاتو ته. د درنو واورو او توپان له امله د سالنګ لوی لاره د تګ راتګ پر مخ تړل شوې ده. د سالنګونو د ساتنې او مراقبت مسؤلین وایي چې له تېرې شپې راهیسې په دغه سیمه کې ورښتونه ډېر شوي، له همدې امله د تګ راتګ پر مخ باندې لار تړل شوې ده. سرچینه وایي چې د لارې له خلاصېدو او ورښت له درېدو سره سم به خلکو ته د تګ راتګ اجازه ورکړل شي. سالنګ لوی لاره د هېواد له مهمو مواصلاتي لارو ګڼل کېږي چې د ژمي په موسم کې ډېر وخت د سختو ورښتونو له امله د ترافیکو پر مخ تړل کېږي. یونیسف له 15 افغان کورنۍ سره په روان ژمي کې د نغدي پیسو مرستې کوي. د افغانستان لپاره د یونیسف برخې په خپله فیسبوک پاڼه لیکلي چې د لومړي ځل لپاره د دوی مرستندوی ډلې نورستان ولایت ته تللي او هلته یې د لرې پرتو سیمو له بېوزلو کورنۍ سره نغدي مرستې کړې دي. یادې ادارې د مرستو کچه نه ده ښودلې، خو ویلي دي چې د ژمي په اوږدو کې د افغانستان په دریو ختیځو ولایتونو کې شاوخوا 15 کورنۍ سره نغدي مرسته کوي. د پاکستان ملي امنیت شورا سلاکار د لوړ پوړي پلاوي په ملتیا سبا سېشنبې کابل ته راځي. د پاکستاني ورځپاڼو خبر ورکړی چې مؤید یوسف به د بشري بحران سربېره پر ګڼو نورو موضوعاتو له افغان چارواکو سره خبرې وکړي. په دغه دوه ورځني سفر کې به پاکستاني لوری د اسلامي امارات له لوړ پوړو چارواکو سره په خپل منځي اړیکو هم خبرې وکړي. ټاکر شوې چې راتلونکې اونۍ کابل کې د ټاپي پروژې د تخنیکي ټیمونو ترمنځ ګډه ناسته وشي. افغانستان او ترکمنستان پرېکړه کړې چې راتلونکې اونۍ به د ټاپي پروژې تخنیکي ټیمونو ګډه ناسته په کابل کې وکړي او ورپسې به د ټاپي پروژې د برېښنا او د ریل پټلۍ د غځولو چارې د روان کال مارچ میاشت کې عملاً پیل شي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت سرپرست مولوي امیرخان متقي او د ترکمنستان د بهرنیو چارو وزیر رشید مرادوف لیدنه کې پر دوه اړخیزو سیاسي، اقتصادي او امنیتي همکاریو د ټاپي او ټاپ پروژو د ژر پیل، ترکمنستان ته د مرمرو ډبرو تازه او وچې میوې د صادراتو او په ځانګړې توګه د اقینې او تورغونډۍ د ریل پټلۍ د چارو د بشپړېدو او د بادي برېښنا برخه کې په پانګونې بحثونه شوي دي. دواړو لورو هوکړه کړې چې له افغانستان څخه به د مرکزي او سویلي اسیا د ترانزیتي لارې په توګه کار اخیستل کېږي. اوبلنګاز، مدني، خوراکي او نور ټول سوداګري سوکي به له همدې لارې لېږدول کېږي. اسلامي امارات هوډ کړی چې افغانستان له اقتصادي پلوه په پښو دروي. په همدې تړاو تېره ورځ د ریاست الوزرا اقتصادي مرستیال مولوي عبدالسلام حنفي په مشرۍ پلاوی غونډه کړې ده. په غونډه کې د یو خصوصي بانک د تمولاتو ښه کېدو او پیاوړتیا په فابریکو کې د سیخه ګول وضعیت، د هېواد په بندرونو کې د نفتي موادو د ازموینې لابراتوارونو عصري کولو او د البدر صنعتي کمپلکس د خنډونو په اړه بحث شوی دی. په ناسته کې پرېکړه شوې چې کندهار او هلمند ولایتونو ته د کجکي بند د برېښنا لیږد لپاره زر تر زره برېښنایي تجهیزات وپېرل شي. امارات ویلي کجکي بند کې کار په شدت روان دی او د راتلونکي حمل یوې میاشت کې به د کجکي برېښنا بند د تولید ظرفیت 150 میګاواټو ته پورته شي. ترکمنستان افغانستان ته په تخنیکي برخه کې د مسلکي کادرونو د روزنې لپاره بورسې ورکوي. ترکمنستان ویلي افغان محصلینو ته ځانګړې پاملرنه کوي او دغه راز به افغانستان ته په تخنیکي برخه کې د مسلکي کادرونو د روزنې لپاره بورسې ورکړي. د افغانستان د بهرنیو چارو وزارت ویلي چې ترکمن چارواکو هوکړه کړې چې هغو محصلینو ته به د مارچ میاشتې پیل کې اجازه ورکړي ترڅو په تدریجي توګه ترکمنستان ته بیرته ستانه شي، کوم چې د کرونا ویروس د خپرېدو له ویرې په کابل کې بند پاتې دي. ترکمنستان ژمنه کړې چې د تیلو، ګازو، ریل پټلۍ او نور تخنیکي برخو کې به افغان محصلینو ته تحصیلي بورسونه ورکوي ترڅو په تخنیکي توګه افغانستان په ځان بسیا شي. دواړو لورو په بېلابېلو برخو کې د اړیکو پر پراختیا ټینګار کړی او ترکمنستاني لوري له افغانستان سره د مرستو ډاډ هم ورکړی دی.
خو اوس کې هغه ماشوم د انسان تختونکو له منګلو خلاص شو چې د ورځې وړاندې تختور شوی و. د خوست امنیه قمندانۍ بدبتي دفتر وایي چې د رحمان ګل په نوم هلک دوه ورځې وړاندې د صبري ولسوالۍ له خلبیسات بازار څخه تختول شوی و او تېره ورځ د مرکز ګورګاک سیوه کې د یوه چیک پوانټ پر مهال وشخورل شو. خبر پاڼه کې همداراز ویل شوي چې کشفي ارګانونه د انسان تختونکو د نیولو هڅې پیل کړي خو تر اوسه نه دي نیول شوي. استخباراتو په میدان وردګ کې د لیپور اړوند وسلو دوه ډیپوګانې کشف او ترلاسه کړی دی. د استخباراتو لوی ریاست پر خپل ټویټر لیکلي د میدان وردګ ولایت د استخباراتو ریاست ځانګړي قطعې د یاد ولایت بهستولس ولایي کې د غیر وسله وسله والو قمندان علي پور د وسلو دوه پټنځنې کشف او ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې ترلاسه کړی دی. په ډیپوګانو کې ګڼ شمېر سپکې او درنې وسلې، یوه واراده نظامي موټرسایکل، دوربینونه، لاسي بمونه او په زرګونه فیره بېلابېلې مرمۍ او مهمات شامل دي. بل پلاو د نیمروز ولایت د استخباراتو ریاست ځواکونو یو ماشوم د انسان تختونکو له منګلو ژغورلی دی. د استخباراتو ریاست لیکلي چې ځواکونه د نیمروز ولایت اړوند زرنج ښار مهاجر آباد سیمه کې د انسان تختونکو له خوا د احسان الله په نوم د یوه دیارلس کلن تختول شوي ماشوم د پلټلو بریالي عملیات ترسره کړی دی. د دې عملیاتو په پایله کې د احسان الله په نوم ماشوم د انسان تختونکو له منګلو آزاد او کورنۍ ته سپارل شوی دی. دغه ماشوم شل ورځې وروسته له خپلې کورنۍ سره یو ځای شو. چین وايي افغانان حق لري چې د خپل خوخي او په دینی ارزښتونو ولاړ نظام ولري. کابل کې د چین سفیر وايي د تیرو شلو کلونو راهیسې تجربې ته په کتو نړیوال باید پر دې مفکورې پر افغانانو نتپی ځکه افغانان ورسره حساسیت لري. کابل لپاره د چین لوړپوړي ډیپلومات همداراز پر امریکا نیوکه وکړه چې د افغانستان شتمني یې کنګل کړي او هغوی باید د بشري بحران د مخنیوي برخه کې مرسته وکړي. د اسلامي امارات کورنۍ چار وزیر بیا د چین سفیر ته ډاډ ورکړی چې د ګاونډیانو ورآخوا د نړۍ هیڅ سواد پر ضد به یې خوره ونه کارول شي. چین په افغانستان کې پر دینی او کلتوري ارزښتونو جوړ نظام د افغانانو طبیعي حق په توګه مني. کابل کې د چین سفیر وانګ یو د کورنیو چارو وزارت له سرپرست سراج الدین حقانی سره په لیدنه کې ویلي هیواد یې ژمنه کوي چې د افغانستان په کورنیو چارو کې به لاسوهنه نه کوي او نړیوال هم باید پردی مفکورې پر افغانانو تحمیل نه کړي ځکه افغانان ورسره حساسیت لري. افغانان حق لري چې په خپل هیواد کې د خپل خوخي او په خپل دینی کلتوري ارزښتونو ولاړ نظام جوړ کړي او چین هیواد شمنه کوي چې د افغانستان په داخلي چارو کې بل اسوهنه نه کوي. د تیرو شلو کلونو تجربې زموږ مخې ته پرتې دي او موږ له نړیوالو غواړو چې افغانان پرېږدي د خپل خوخي حکومت جوړ کړي او هڅه ونه کړي چې په افغانانو پردی مفکورې وتپي ځکه افغانان د پردیو مفکورو سره حساسیت لري. د چین سفیر د افغانستان د تیرو دوه لسیزو ستونزو پړه پر امریکا اچوي او زیاتوي چې واشنگټن باید په افغانستان کې د روان بشري ناورین مسؤلیت ومني او په دغه برخه کې باید له افغان ولس سره مرسته وکړي او کنګل شوي پیسې هم را خلاصې کړي. د تیرو شلو کلونو د ټولو ستونزو پړه د امریکا په غاړه ده نو باید چې په افغانستان کې رامنځته شوی بشري ناورین مسؤلیت هم امریکا په غاړه واخلي او د افغانانو سره مرسته وکړي او هم یې کنګل شوې شتمنۍ ورخلاصه کړي. چین چې په سیمه ایز او نړیواله کچه سیالان لري له اسلامي اماراته یې غوښتنه دا ده چې د دوحې تړون له مخې باید د افغانستان خاوره د چا پر ضد ونه کارول شي او بیجنګ هم له کابله همدا تمه لري. د کورونایو چارو سرپرست وزیر بیا له بیجنګ تمه لري چې د کابل اوسنی حکومت په رسمیت پیژندنه کې ورسره مرسته وکړي. سراج الدین حقانی ډاډ ورکړی چې د افغانستان خاوره به د هیڅ لوري پر ضد ونه کارول شي. چین هیواد د افغانانو سره په دې اساسو شرایطو کې خپل مرستو ته دوام ورکړي او د افغانستان د نوي حکومت د رسمیت پیژندنې په برخه کې د هم مرسته وکړي. اسلامي امارات ټول هغه کړي ژمنې عملي کړي چې له نړیوالو او ګاونډیو هیوادونو سره یې کړی وي چې د افغانستان خاوره به د هیچا پر ضد نه کارول کیږي. د کورنیو چارو وزیر له لوري د چین هیواد سره د هرکلی تر څنګ د افغانستان اسلامي امارت د رسمیت پیژندلو په اړه هم خبرې وکړې. ډاډ یې ورکړ چې اسلامي امارت خپلو ژمنو ته متعهد دی، هیچا ته به د افغانستان خاورې د کوم ګاونډي هیواد پر ضد د کارولو اجازه ورنه کړي. کاربوهان بیا وایي چین د سیمې او نړۍ په کچه له اقتصادي او نظامي پلوه زبرځواک هیواد دی او بیجنګ سره د کابل اړیکې کولای شي په سیاسي او اقتصادي برخو کې ګټورې تمامې شي. چین هیواد سیاسي اړخه د سیمه په کچه او د نړۍ په کچه زبرځواک هیواد دی او همداسې د غرب او د امریکا او د ناتو د یو سیالو حریف په توګه
افغانستان لپاره ډېره ګټه لري. همداسې د اقتصادي لحاظ یو صنعتي تولیدي هیواد ده، د دې خوا ته افغانستان هم اقتصاد وزارت لري، هم خام توکي لري. یعنې که چیرې وویل چې هیوادونه د خپلو ګټو پر بنیاد باندې اړیکې جوړوي، د دواړو ګټې دلته شته. هم د چین ضرورت لري افغانستان ته، د ترانزیت لارې نه، د ابریشم لارې نه، او افغانستان د ضرورت وړتیا لري. په کابل کې د چین سفیر زیاته کړه چې امریکا غواړي د اقتصادي بندیزونو په لګولو سره د خپلې ماتې غج له افغانانو واخلي، او واشنگتن ټول شموله حکومت بشری او میرمنو حقونه د بیان ازادۍ د پلمې په توګه کاروي، خو چین به د افغانانو ارزښتونو ته په درناوي د افغانانو سره کار وکړي چې پر خپلو پښو ودرېږي. امریکا له افغانستان سره دوګونی سیاست لوبوي. نظرونه ده چې امریکا اړ ده د نورو لویدیځو هیوادونو د رضایت لپاره له افغانستان سره بشري مرستې وکړي او د کانګرس خوشحالولو لپاره بندیزونو ته دوام ورکړي. خو یو شمېر نور په دې باور دي چې امریکا پخپله په افغانستان کې د بحران په لټه کې ده، چې د اسلامي امارات او امریکا دواړه باید بې وسله وګړي د خپلو سیاستونو قرباني نه کړي. امریکا له تیرو څو میاشتو راهیسې د افغانستان پر وړاندې دوه مخې سیاست مخته وړي. د دغه دوګونی سیاست یو لورې پر افغانستان اقتصادي او سیاسي بندیزونه دي، او بل لور ته له افغانستان سره د بشري مرستو دوام غږ دی. دا په داسې حال کې ده چې پر اسلامي امارت د امریکا فشارونه هم په غیر مستقیم ډول بې وزله او بې وسه افغانان زیانمن کړي دي، او د هغه کسان دي چې امریکا یې د ملاتړ خبره کوي. شنونکي په دې اند دي چې امریکا غواړي بشر دوستان هم خوشحاله کړي او د سیاسي بندیزونو او فشارونو له امله کانګرس هم راضي وساتي. کانګرس امریکا شدید حکومت زیر فشار گرفته که تحریم سر افغانستان ادامه بده. حکومت امریکا شدید زیر فشار اروپایا و ملل متحد است که تحریم ها را ختم کنه. با این دلیل است که ما اینطور میبینیم که سیاست امریکا دوگانه معلوم میشه. در حقیقت حکومت امریکا هم مجبور است که کانگرس خوش نگاه کنه، تحریم ها را نگاه کنه، و هم اروپایا و ملل متحد خوش نگاه کنه. امریکا په تیر حکومتونو کې هم بشری مرستې په مستقیم ډول د افغانستان حکومت ته نه دي ورکړي، او د نړیوالو بنسټونو موسسو لارې کړي دي. کارپوهان وایي امریکا دغه بشری مرستې هم د افغانستان تخریب لپاره کړي دي، او اوس هم کوي تر څو نړیوال د ځان ښه ثابت کړي. اغه خلک دي چې په خپل د خلکو منځ نه راغلي، په لګه په مشکلات باندې پودي، او دوی کولی شي د مرستي په خطو غورسي. خو د امریکایان دا شی نه غواړي، د بحران جوړي او دوګونی سیاست هم دی لپاره دی چې دوی خو نه ځان د بشري حقوقو بانی او ملاتړو خي، او د بل خو نه د اقتصادي بندیزونو خپل سیاسي ګټه اوچته کی تر څو شکل خپل اهداف ته ورسیږي. خو یو شمېر نور بیا په دې اند چې امریکا او اسلامي امارت باید دواړه د هڅه وکړي چې افغان ولس د دوی د سیاسي کړکیچ قرباني نشي. د شید امریکای متحد ایالات او نړۍ وایي چې منګه د افغانستان د خلکو سره مرسته کوو، خو د طالبانو لاسته باید مرستي ورنشي. دا درست او پر ځای موقف دی. طالبانو ته پکار ده تمام معنا تعهد ورکی او امکانات برابر کی دی، او عینی واقعیت په توګه چې دی او مسلمان او دی او خدمتگار په توګه خلند دی، په اصطلاح داواگیر، په اصطلاح داوی کوي، زمينه برابر کی نړیواله ټولنه ته، چې نړیواله ټولنه وکړی شي ملت ته د افغانستان خلکو ته مرستې ورسوي. دغه خبرې وروسته لاغې کېږي چې د امریکا بهرنیو چارو وزارت وړمه ورځ یو ځل بیا ژمنه کړې وه چې افغانستان به یوازې پرې نه ږدي، خو کومې مرستې چې هستوي هغه به د اسلامي امارت له لارې ونه ویشي. ایران ته د وختو لپاره انتظار وسی، خو پر پوله د خلکو د ګډوډۍ او بې نظمۍ له امله اړ دي چې پر ډاګ شپې تیرې کړي. هلته د جوړ شوې ګډوډۍ پړه پر ایراني چارواکو هم ده چې هر ورځ شاوخوا شپږ زره کسانو ته ویزې ورکوي، خو د وختو لپاره بیا یوازې 1500 کسان اجازه لري. په افغانستان کې روان اقتصادي بحران او بې روزګارۍ اړ کړي چې د قانوني او غیر قانوني لارو ایران ته لاړ شي. دوی اوس د اسلام کلا بندر پر پوله منتظر دی چې د اسنادو تر چک وروسته د پوله هی غاړې ته واوړي. مزدورې د پارګنده ولګي وواړې څه دروغ وایې د غلط دي ته وګوره خو درسې د 2 روپۍ درک لګي. مشکل نه ده، د باندې شپه څوکې په دیوال کې دی ته وګوره بیګامه په ناسته دي ټول شپه وګوره خوب ورځي ته خوب ورځي هغه ته خوب ورځي ټول دې ولي بوچ روانې آمدیم خروجی بزنیم بریم طرف ایران دیگه یګال روز او سیل دیگه معلوم نیست کی
پیادر کار میکنه هیچ کار معلوم نیست. دغه افغانان شکایت کوي چې د خلکو ګڼې ګڼې بې نظمۍ او پر وخت د چارونو ترسره کېدو له امله له سختو ستونزو سره مخ شوي دي. دوی وایي هلته ځینې کورنۍ او مسافر پر ډاک شپې تېروي چې نوبت ور ورسیږي او د ایران خاورې ته داخل شي. مشکلاتونه دغه دلته بیروبار دی، خلک په ازار وي، ډېر په ازار دي، کورونا خلک بېخي په ازار دي، کې مسلمانه به واقعا ازیه ده بای سرما و بای سر از بعد بارون نمیز هست. دوستو شو میشه مردم همین جگاه و تالی همین جگاه هست، از فرصت استفاده میکنن. یک کفگیر برنج خود یک لغمه برنج بود به 170 روپی میده به این مردم. دغه افغانانو کې ان داسې خلک هم شته چې یو ځل خپلو کورونو ته تللي خو دویم ځل بیا هم نوبت نه دی ورسېدلی. دوی له اسلامي امارت ته غواړي چې اسلام کلا بندر کې دی د مسافرو پر وړاندې شته ستونزې هوارې کړي. یک دفعه پیش از 15 روز آمدیم اینجا خرج کردیم، یک بار هم مرز بند شد پس رفتیم، دوباره آمدیم ولی 3-4 روز اینجا گوشنه توشنه سر مرز در این وضعیت قرار داریم. از امارت اسلامی میخواهیم کمیر صحیح برخورد قانونی شود و همه قد به اهداف خود برسه. د اسلام کلا بندر ځایي مسولین بیا ستونزه د ایران له لوري بولي چې په وینا یې هره ورځ تر 6000 پورې کسانو ته ویزې ورکوي، خو بندر کې بیا زر تر 1500 کسانو ته دا وختو اجازه ورکوي. ته مازیګر پورې چې دلته څومره خلک د اسلام کلا یا په کوم سره شاوخوا په دسپور کې ولاړ دي، ته مازیګر موږ د ټول ټاپي ورته ولای شو، د موږ کوم مراحل چې هغه کولای شو، او صرف او صرف وجه دا ده چې ایراني چارواکي هغه چې موږ در خلک سیستم کې نشته خېله ولای. نو بیا په دوه باندې خبرې راوړي، ان شاء الله دا مشکل در تازه پیښ شوی دی، ممکن د دوه لپاره یو حل طریقه راوځي. مسولین وای هڅه کوي چې پر پوله د تلونکو افغانانو ستونزې او غوښتنې له ایراني چارواکو سره شریکې او د حل په برخه کې اقدام وکړي. دوی وای ایران له 1300 ورځو راهیسې خپله پوله تړلې وه، خو اوس چې پوله خلاصه کړې له همدې امله د خلکو ګڼه ګوڼه زیاته شوې ده. اقتصاد محور ده. تحلیل کوونکي وایي طالبان په دې وروستیو کې کوښښ کوي د سیمه ییزې ډیپلوماسۍ له لارې نه یوازې په نړیوال فشار راوړي، بلکې بشري مرستو د افغانستان اقتصادي ټیکاو لپاره نوې پالیسۍ خپله کړي. د دوی په وینا افغانستان کولی شي په سیمه ییز اقتصادي اتصال کې مرکزي او محوري رول ولوبوي. سره له دې چې اسلامي امارات په سیمه کې هم چا په رسمیت نه دی منلی، خو د فعالیت اغیزې زیات محسوس کیږي. طالبانو د سیمه ایز سیاست په غیږه کې خپل ډیر پام مرکزی آسیا ته ده. هغه جغرافیه چې افغانستان ته ترې زیات خوراکي او سوداګریز توکي راځي. د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی ترکمنستان ته د خپل سفر پر مهال وویل غواړي افغانستان د سیمې سره یو همکار په توګه پاتې شي. صحبت در امور سیاسی و در امور تعلقات دیپلماتیک خوب صحبت صورت گرفت و انشاءالله در آینده ما و وزیر صاحب محترم در بازی اجلاس ها و کانفرنس هایی که به سطح منطقه میشه هم اشتراک میکنیم و با یک دیگه انشاءالله همکار هستیم و امیدوار هستیم که در آینده نزدیک توافقاتی که شده و عملا شروع شود، و چون که به تاریخ 22 ماه جاری جنوری یک هیئت ترکمنستان به کابل می آید در سریع کردن و شروع کردن بعضی کارا. تیر حکومت چې مشري هم د ښاغلي غني په لاس کې وخت خپل سیمه سیاست له مرکزی آسیا پیل کړ. طالبانو په سیمه کې په هغو پروژو زیات تمرکز کړی چې تیر حکومت یې په پلي کېدو کې پاتې راغی. اوس کارپوهان وایي اسلامي امارت غواړي سیمې ته ډاډ ورکړي او د نوې پالیسۍ په اساس ورسره مخ ته لاړ شي. طالبانو په دې وروستیو کې کوشش کړی چې د سیمه ییزې ډیپلوماسۍ له لارې نه یوازې په نړیوال فشار راوړي، بلکې بشري مرستو او دارنګه د افغانستان د اقتصادي پرمختګ او ټیکاو په برخه کې نوې پالیسۍ خپله کړي. طالب مشران کوشش کوي سیمې ته ډاډ ورکړي، چې د تروریزم په اړه باندې به په ګډه عمل کوي، بریدونه به کوي او د تروریزم د سیمه ییز تروریزم مخنیوی به کوي. د اقتصادي اتصال په برخه کې هم کوشش روان دی. د ټاپي پروژې د عملي کولو لپاره زمینه مساعدیږي، د رنګ د کاسا زر لپاره زمینه مساعدیږي. د بهرنیو چارو وزارت وایي سیمې لپاره سیاست بریالی ده او افغانستان کولی شي اوس په سیمه ییز اقتصادي اتصال کې مرکزی او محوري رول ولوبوي، او په سیاسي لحاظ د پرمختګ ښکاره ټکي د دغو هیوادونو د سفارتونو پرانستل او یو شمیر هیوادونو ته د استازو ټاکل دي. نوی حکومت د سیمې له هیوادونو سره هم په سیاسي برخه کې او هم په اقتصادي برخه کې کافی او پام وړ پرمختګونه لري. په سیاسي برخه کې د سیمې د هیوادونو سفارتونه په کابل کې فعال دي، او همداراز افغان حکومت هم
پرې توانېدلې چې د سیمې یو شمېر هیوادونو ته د افغانستان سیاسي استازولیو ته استازی ولیږي، او په ورته ډول د سیمې هیوادونه نوی افغان حکومت سره ډیر نږدې په تماس کې دي. په تیرو شلو کلونو کې د افغانستان بهرنۍ او سیمه ییز سیاست تر ډیر امریکایي محور او چې د کارپوهانو په باور د لویدیځ او سیمې په اړه سیاستونه همغږي نه وو او بیلانس په ساتلو کې هم حکومت ناکام وو. اوس به ولیدل شي چې طالبان څومره بریالي کېږي سیمه راښکیله کړي او افغانستان په رښتیا هم د اتصال په برخه کې د عطف ټکی شي. افغانستان بشپړ علمی او مسلکی کادرونه لري او د نورو هیوادونو همکاري ته اړتیا لري. د افغانستان بهرنی چارو سرپرست وزیر امین خان متقی د پاکستان لومړي وزیر څرګندونو ته په غبرګون کې ویل افغانستان د نورو هیوادونو مسلکی کادرونو ته اړتیا لري. امین خان متقی چې تازه د ترکمنستان د سفر څخه راستون شوی ټینګار کوي چې ډېر ژر به د ټاپي او ټاپ پروژو چارو د پیلېدو په اړه اقدام وشي. د هیواد د بهرنی چارو وزارت سرپرست امیر خان متقی د عمران خان د خبرو په خبرګون کې وای د افغانستان دولت تر اوسه د مسلکي کادرونو له کمښت سره نه دی مخ شوی. هغه وای افغانستان پوره شمیر علمي، مسلکي او تخنیکی کادرونه لري او د نورو هیوادونو څخه د کارکونکو راغښتو ته هیڅ اړتیا نشته. افغانستان ته استعمالي د سیمې له هم د کادرونه لري او د تعلیمي شخصیتونه لري او افغانستان تر اوسه پورې د افغانستان حکومت هیڅ نه داس خلا نه د محسوسه کړي چې هغه خلا په پردیو د نورو هیوادو په کډرونو باندې ډک کی. امیر خان متقی وای د ترکمنستان هیواد ته خپل د رسمي سفر په ترڅ کې د دغه هیواد لاړوند مسؤلینو سره د سوداګرۍ، صنعت او سیاسي موضوعاتو په اړه خبرې کړي. نو موړې وای هڅه ده چې د ترکمنستان او نورو هیوادونو سره د سوداګریزو، صنعتي او سیاسي اړیکو په پراختیا سره هیواد له اقتصادي اړخه پر خپل پښو ودروي. امیر خان متقی د غرض ډاډ ورکوي چې راتلونکي کال کې به د ټاپي پروژې چاري هم پیل شي. د ټاپي پروژې په اړه باندې موږ د ترکمنستان لور سره خبرې وکړې، هغه هم آمادګي لري، موږ هم آمادګي لرو او په روان کال کې به ځینې کارونه شروع هم شي. امید سره چې دا پروسه ښه ډول په مخ لاړه شي، دا پروژه ټول په ښه ډول تطبیق شي. د پاکستان لومړي وزیر عمران خان په یوه غونډه کې ویلي وو چې افغانستان د مسلکي او په کارپو کارکونکو له کمښت سره مخ دی او په دې برخه کې به د خپل هیواد کارکونکو افغانستان ته ولیږي. دغه موضوع د ټولنیزو رسنیو د کارونکو او سیاستوالو غبرګونونه هم راپورته کړي. خای افغانستان کې ډیری رسنۍ له دې عمله سقوط وکړي چې معلوماتو ته لاسرسی ورځ تر بلې محدودېږي. د افغانستان د ژورنالستانو ملي ټولنه وایي د رسنۍ د فعالیت برخه کې د قانوني او حقوقي سند نشتون لامل شوی چې معلوماتو ته لاسرسی محدود شي. دغه ټولنه وایي همدا لامل دی چې ځینې وخت خبریالان د خبرې پوښښ په مهال د تاوتریخوالي سره مخ کېږي او ځینې وخت د امارات د مسؤلینو ترمنځ سلسله مراتب نه مراعت کېږي. وړاندیز دا دی چې اسلامي امارات د رسنۍ فعالیت لپاره قانوني او حقوقي چوکاټ جوړ کړي. په تیرو دولسیزو کې افغانستان کې د رسنیو د فعالیت او معلوماتو ته د لاسرسي په موخه قانوني او حقوقي سند موجود و چې پر اساس یې رسنیو فعالیت او دوام درلود. خو د اسلامي امارت پر اتاک سره دغه قانوني او حقوقي سند تر اوسه نشته. د افغانستان د ژورنالستانو ملي ټولنه وایي همدا لامل دی چې اوسمهال افغانستان کې د خبریالانو ژوند سخت دی او معلوماتو ته لاسرسی ورځ بلې ته محدودېږي. دغې ټولنې د خبریالانو ترمنځ پر کرښه ټول پوښتنه کړې چې 80% خبریالان له شته وضعیت ناراضه دي. مشکل جدي نبود قانون بوده که سلیقه‌های شخصی را بار آورده، که یعنی سلیقه‌ای برخورد کردن را بار آورده و این مشکل کلان هرگاهی حل شوه و بعد از این ما در قسمت تطبیق طرز العمل یا قانونی که شکل داده میشه هرگاهی خبرنگار برش در قسمت دسترسی به اطلاعات مشکل خلق میشه، باز ما میتونیم از طریق او قانون مشکل حل کنیم. د افغانستان د ژورنالستانو ملي ټولنه وایي د امارت مسؤلینو ورته ویلي چې له ښځینه او نارینه خبریالانو سره هیڅ ستونزه نه لري، خو په وینا یې بیا ولایتونو کې معلوماتو ته لاسرسی ډیر ستونزمن دی. دوی مني چې کابل کې وضعیت د ښه کېدو په حال کې دی. کابل نمونه از افغانستان شده نمیتونه در قسمت کار خبرنگاری. د ولایت بیشتر مشکل وجود داره. ما اونمو قدری که افراد در کابل شامل ساختیم نظرشانه بتن، اونمو قدر در ولایت شامل ساختیم. په دې وروستیو کې اسلامي امارت د ګڼو وزارتونو او ادارو لپاره ویاندویان ګمارلي چې څنګه کېدای شي له رسنیو سره پیاوړې اړیکې ولري او معلوماتو ته لاسرسی زیات شي. د
د عام افکارو اوازانو له یرغمل کولو باید ډډه وشي. یو شمېر خبریالان وایي په ټولنیزو رسنیو کې فعال ځینې کسان شته چې آن خبریالان د اسلامي امارت په خلاف منفي تبلیغاتو ته هڅوي. دوی وایي دغه ډول خلک له خبریالانو غواړي چې ډېری یې د ښځو لرینونو تاوتریخوالو او نورو منفي تبلیغاتو په اړه راپورونه پورته کړي. د افغانستان د ژورنالستانو ملي ټولنه له خبریالانو او رسنیو غواړي چې له منفي تبلیغاتو ډډه وکړي، خو څه چې حقیقت او واقعیت دي هغه دې نشر کړي. د اسلامي امارت پر اتاک سره افغانستان کې ډیری هغه خبرالان وهل ډبول شوی چې د حکومت لسپارښتنو سره سره د ښځو په خپل سرو لارینونو کې ونډه اخلي او خبري پوښښ ورکوي. خبریالان وایي په خواله رسنیو کې یو شمېر ادرسونه دي چې فکر کوي له هیواده بهر او یا دلته په مسعار نمونو باندې فعالیت کوي، خو ژورنالستان هڅوي چې منفي تبلیغات وکړي. بعضی از اشخاص که نمیدونم آنها واقعا خبرنگار هستند نیستند، منتها در داخل گروه خبری عضو هستند، تحریک میکنند خبرنگار که میگن شما باید برین اون موضوعات منفی برجسته بسازین و اون موضوعاتی که گاهن در ارتباط به تظاهرات زنان بوده، گاهن در ارتباط به موضوعات علیه نظام بوده. د افغانستان د ژورنالستانو ملي ټولنه له رسنیو او خبریالانو غواړي چې په خپل سرو پروګرامونو کې برخه وانخلي، ملي ګټې په پام کې ونیسي او په ټوله کې له منفي تبلیغاتو ډډه وکړي. دغه ټولنه وایي رسنیو او خبریالان دې خپل رسالت په سمه توګه ادا کړي، حقیقتونه او واقعیتونه دې روښانه کړي. رسانه ها از لحاظ واقعیت نباید موارد منفی رو پخش بکنن، یک اصل است، اما رسانه مسئولیتش است که حقایق پخش بکنه. این حقایق چهریش اگر یک بخشی که او اثرات منفی داشته باشه یا مثبت داشته باشه یا به دماغ و ذوق نظام باشه یا نباشه، اما مسئولیت رسانه است که واقعیت ها را پخش بکنه. د اسلامي امارت له مسؤلینو هم غوښتنه ده چې د رسنیو له مسؤلینو سره د ناستې وکړي، معلوماتو ته د لاسرسي او نورو برخو کې د شته ستونزو لپاره د حل لارې وګوري. اوس هم د ماتر د مورست خبرونو دوام. خرغلاست خبرونو دوام ته. اسلامي امارات به د هغو کسانو پر ضد جدي اقدامات وکړي چې د امر بالمعروف او نهي عن المنکر د کارکوونکو له نوم په ګټې اخیستنې خلک ځوروي. د پروان امر بالمعروف ریاست له خلکو غوښتل چې د هغو کسانو په پېژندنې کې ورسره مرسته وکړي چې د دغه ریاست په نوم یې خلک وهلي او رټلي دي. د چارواکو په وینا د دې ریاست هېڅ کارکوونکی حق نه لري چې له زور کار واخلي او که عام خلک له داسې وضع سره مخ کېږي نو خپل شکایتونه دې له دوی سره ثبت کړي. د پروان ولایت د امر بالمعروف ریاست د ولایت علما، سپینګری او ځوانان راغوښتي چې د امر بالمعروف ریاست د کارونو او فعالیت په تړاو معلومات ورکړي. د دې ریاست مشر محمد صابر عمر اندېښنه وښوده چې د دوی له نوم څخه په ګټې اخیستنې یو شمېر کسان خلک وهي او تحقیر کوي چې دا ډول کسان د دوی نه دي. که هر کسی که از نام ما استفاده میکنه شما اینجا آمده میتونی. ما به محتسبین بار بار گفتیم، هدایت دادیم که حرکت زشت ما تحمل کده نمیتونیم. کارمندای ما حق حرکت زشت قطع یک جوان، حرکت زشت قطع یک موی سفید، حرکت زشت قطع یک مولی صاحب نداره. هر کسی که از نام ما استفاده میکرد این ریاست، دروازه ریاست به شما باز است. هر وقت شما آمده میتونی شب و روز. محمد صبر عمر زیاتوی دوی خپل کارکونکو ته سپارښتنه کړې چې له زور کار ونخلي او خلکو ته یوازې سپارښتنه او ورسره ښه چلند وکړي. امر بالمعروف وزارت د سمو شکایتو ریاست جوړ کړی چې خلک کولی شي د اړتیا په صورت کې خپل شکایت ثبت کړي. تفنگ بگیره ما او را نمیشناسیم که کی هست، خب برای شما سعی میکنیم که آدم خوبی هست، ریش داره، لنگی داره، مولی صاحب است، مجاهد صاحب است، خب هدفشان نمیفهمیم که به چی خاطر اینمی تفنگ گرفته. چرا که ما ظاهره میبینیم شاید در منطقه تو خصومت ها داشته باشه مردم، یک نفر از نام امارت اسلامی سوی استفاده سو میکنه، با سند و ثبوت اینجا بیاره آری سیر از میز سرشان کنه. این د پروان ولایت د استراف محکمه مشر وی دوی د خپلو کسانو د ناوړه چلند لپاره نظامی محکمه جوړه کړي او هیڅ څوک پر چا ظلم نشي کولای. برخورد زشت کنه، یه طور یک عمل کنه که عمل خلاف شریعت، خلاف اصول، خلاف عنانه او شریعت ما باشه، نو مردکه میتوانه که در سم شکایت در رزی خود را بانه. دی ظالم سره به همکاری داوی چه دی حقه دی ظلم مخوونی سو، چه منگ دی ظالم دی ظلم مخوونی ولا دی الله پاک لعذاب نبچ سو، گوره منگو سره مرسته بکلا.
د مظلوم سره هم همکاري وکړو، هغه مظلوم دغه ظالم نه خلاص کړو. اوس موږ روان یستو د ښار ته، په خلکو باندې ګرځو چې خدا نه خواسته چا سره زشت حرکت شوی نه وي. د امر بالمعروف ریاست مشر اوس ښار ته راوته چې د ښاریانو سره په دې تړاو خبرې وکړي. یا د تاسو سره داسې حرکت چې تاسو ته ویلي چې ته د موبایل لکه چې وګورم، یا تا ته ویلي وي چې د موټر دې وګورم، البته که دمکوره تحمیل خو نه کړه نو دا انشاءالله د سلمانیانې دي. موږ توصیه خلقو ته دا شی دي چې خلقو دعوت کوني کوي ته د پروان ولایت د امر بالمعروف ریاست دا غونډه په داسې مهال جوړه کړې چې نیوی کې دی په یو شمېر ځایونو کې خلک وهل شوي او منفي تبلیغات کیږي. د یو پاکستانی پلاوی به کابل ته سفر ولري چې په یو سلسله موردو به دلته له اسلامي امارات چارواکو سره خبرې اترې کړه چې دغه سفر په اوسني حالت کې څومره ورته اړتیا لیدل کېږي. پر همدغه موضوع سره د سکایپ لارې د سیاسي چارشنو کې غاښلی احمد خان اندر دی. سلامونه اندر، سه وخت بخیر. سلامونه اغلی اوسې تاسو ته خپل وادول ته وړاندې کوم. علیکم السلام اندر سه. بس لدې زی پیلوي چې افغانستان ته د پاکستانی پلاوی د سفر موضوع څومره مهمه ده او څومره اړتیا لیدل کېږي چې په اوسني حالت کې باید دغه سفر ترسره شي. مننه. زموږ هیواد په دغه سیاسي او اقتصادي حتی اجتماعي مشکلات سره مخامخ ده او ځینې اقتصادي تحریمونه هم دي. زول سم چې د هر یواد استاد سفر او یا هم زموږ د یواد د استاد سفر ډیر ګټور تمام دی شي. خو لبد امرغه زموږ د جنوبي امسایه پاکستان د خپل پیدایش نه ربدي خو د افغانستان په ضد مخالفتونه اجرا کړي او په افغانستان کې ډیر دوی ګوتوهنې کړي. د افغانستان جګړه تازه ساتلې ده. نو د کله چې دوی پرشته هم که غواړي همکاري وکړي نور بخشو کې باید خپل مسولین راولیږي تر هغو زموږ اقتصادي حق ته توجه وکړي او دغه بشري ناورین چې روان ده دې ته زموږ سره همکاري وکړي. خو د امنیت د مشاور راتګ یې دا په دې معنی ده چې دوی خپلې موخې لري او خپل مقاصد غواړي ځان ورسوي. دلته د ډیورنډ د کرکړنې کرښې موضوع چې ډېره تازه ده او دوی غواړي په هغه باندې خاردار یا اغزن سیم تیر کړي. د دې لپاره به دوی ډېر لېوال وي، نه زموږ د دغه هېواد د اوسنۍ وضع لپاره. بل اوس اندر صاحب، لکه څنګه چې تاسو بلې مسلې ته اشاره درلودله چې د کادرونو مسله کېدلی شي، له دې ورهاخوا ته ځینې نور اهداف هم دي چې پاکستان یې په ښکاره توګه باندې غواړي چې دلته په افغانستان کې ترلاسه کړي. اوسنی حالات څومره پاکستان لپاره زمینه سازي کولی شي چې هغه کوم شبه اهداف چې لري دوی د خپل اهداف ته ورسیږي؟ داسې اوس امکانات شته که نشته؟ له هغه ورهاخوا ته به په ډیورنډ فرضي کرښه بحث ولرو. نه، پاکستان په دې باندې پوهېږي چې دوی خپلو موخو ته نه شي رسېدلی، ځکه د افغانستان خلک او د ډیورنډ د هغه غاړې د محکوم افغانستان خلک دا فیصله کوي. خو دوی کوشش کوي چې په ډېر لیونتوب سره د افغانستان په دغه سیالت کې لاسوهنې وکړي او د افغانستان اسلامي امارت له خپل ګوتې نه ونیسي. که نه کواتن دوی زموږ ښه مسلمان او ګاونډی هېواد دوی باید د افغانستان اسلامي امارت په رسمیت وپېژني او موږ ته بشري مرستې راولېږي. برعکس دوی زموږ په صادراتو وارداتو باندې ډېر مالیات هم اضافه کړي دي او د دغه جنجالي کرښه د ډیورنډ په سر یې نورې ناندرۍ شروع کړي دي. دا نه د پاکستان په ګټه ده او نه د افغانستان په ګټه او نه د سیمې د هېوادو. اوس وخت کې په دې موضوع باندې باید لکه د ظاهرشاه د وخت موږ خاموشي اختیار کړو. موږ نور ډېر څه لرو چې باید دغه پاک لرمو سره راکړه وکړه او همکاري وکړي. او کله چې دوی د خپلو متخصصینو اعلان کړی ده، دا هم یو مغرضانه سیاست ده او عمل ده چې ګوتونه کوي. زموږ خلک مکمل متخصصین او کادرونه لري کولی شي چې په دې برخه کې موږ ضرورت نه لرو، کولی شي دوی سره زموږ سره نور تعاملات ترسره کړي تر هغو په افغانستان کې دا وضعیت چې بشري ناورې روان ده دا مهار شي، نه هغه شیطاني مقاصد چې دوی لري. بله اندر سه، پاکستان خپل په پوسانی حالات کې څومره له ستونزو سره لاس او ګریوان ده، څومره سختي خپل په خپل مقابل کړی لري چې باید فوکس او تمرکز پر خپل ستونزو باندې وکړي. خو په دغه سه حالاتو کې به بیرته راځي افغانستان ته سفرونه دوی تر سره کوي چې هغه کومه هدف یا کومه ستونزه چې دي دلته د حل شي. پاکستان خپل څومره په ستونزو کې راګیر دی؟
ګورې موږ کولای شو وایو چې زموږ هیواد په دغه سیالت کې د ګاونډیو ښه سیاست د ډېر اړتیا لري، ډېر ضرورت لري. خو پاکستان تاسو پوهیږئ چې دوی څلور صوبې له ډېرو مشکلاتو سره مخامخ دي او اقتصادي مشکلات لري. دوی هر څه په قرض باندې ترسره کیږي او خلک هم د پاکستان دغه شیطاني سیاست پیژندلی، په پنجاب صوبه کې، په سندھ کې، په خیبر پښتونخوا کې، همداسې په بلوچستان کې خلک د دوی په ضد دي. او زه ډېر باوري یم چې د دوی دغه عملونه هم دغه منډې دغه لیونتوب هم علت یې دغه ده چې خلک د دوی په ضد جګ شوي دي او د دوی صوبې به ډېر ژر تقسیم شي. او اقتصادي حالت یې ټولې نړۍ ته معلوم ده، که چیرې سعودي عربستان او امریکا او انګلستان مرسته ونه کړي، دوی د خپل اردو تنخواه نه لري او ډېر ژر به دا هېواد چې تاریخي قدامت هم نه لري ډېر ژر به دړنګ شي او په څلورو صوبو به تقسیم شي. بل د دیوران کارخه ته تاسو وړاندې اشاره درلودله چې د پاکستان یو موخه هم دا کېدلی شي چې د دیوران پر سر باندې بحثونه خبرات وکړي. اسلامي امارات سره د دیوران پر فرضي کارخه د غزنتار د غزولو په برخه کې ممکن ده چې یو تفاهم ته دې سره ورسیږي، غوښته چې وړاندې موږ تسلی دل دي چې په دغه دیوران فرضي کارخه باندې سمره د اسلامي امارات او د پاکستاني چارواکو ترمنځ شخړې او مشکلات را پیدا شي. وو مننه غلی اوسې د دیوران کارخه یو دیپلوماتیک او بینلی ارت د افغانستان او د برتانوی هند په منځ کې سره امضا شوې ده او دا وخت هم موږ اشکال کې چې وخت پر شوې ده هیڅ رسمیت نه لري. خو د افغانستان حکومت او د پاکستان حکومت دا صلاحیت لري د دواړو غاړو د هغو پرتو قومونو صلاحیت ده چې په دې باندې څه فیصله کوي. د پاکستان په دغه وخت کې دغه ناندری او د لاسوهنې دا د دوی هغه مشکلات دي چې دوی په هېواد کې راجسوي دي، غواړي د خپل هېواد د خلکو ذهنتونه دې کرکې ته راوړي. په داسې حال کې چې دوی ډېر مشکلات لري او دا سیمه دغه کرکه باید د پخوا په شان ارامه پرېږدي چې تر هغو افغانستان یو هغه مرحله ته ورسیږي تر هغو په دې اړه باندې دوی سره فیصله وکړي. د افغانستان اسلامي امارت زه باور لرم چې دوی هم طالبان هم افغانان دي، هیڅکله به داسې پرېکړې ونه کړي چې د افغانانو د دواړو خوا افغانانو په ضرر وي، بلکې خپل تاریخ هویت ته په کتلو سره دا موضوع به د خپلو ولس په نفع وکاروي. هیڅکله به له دې نه د سیاسي مقاصدو په خاطر کار وانه کړي او نه دغه وخته موږ تر اوسه پورې په رسمیت نه پیژندل شوي او داسې د پاکستان هېواد تر اوسه موږ په رسمیت نه پیژني، نو څنګه کولی شي دوی د دې کرکې په سر زموږ د حکومت سره خبرې وکړي؟ لومړی باید افغانستان د پاکستان لوري او د نورو نړۍ د نورو هېوادونو لخوا په رسمیت وپېژندل شي او بیا دوی کولی شي په دې موضوع له موږ سره بحث وکړي. او بل په دې موضوع نه خبرې کول دوی کولی شي ملګرو ملتونو ته مراجعه وکړي. زموږ لپاره دا موضوع حل ده، وخت پوره شوی ده، د نهه نوي کالو لپاره وه او دې موضوع نه دوی اسانه حق نه لري چې له افغانستان سره خبرې وکړي. که کوم مشکل لري مراجعه دې وکړي ملګرو ملتونو ته. بل پاکستان ولې غواړي چې په اوسنیو حالاتو کې دوی یو ډول دغه موقع څخه کار واخلي او دغه د غزن د غزولو مسله چې ده د دې په پوره توګه باندې سرته ورسوي؟ له کوم حالت څخه دوی استفاده کول غواړي؟ دغه اوسنی موقع چې اسلامي امارات د رسمیت بحث مطرح شوی نه دی، پر همدغه موضوع باندې دوی غواړي چې دغه موقع له لاسه ورنه کړي؟ کنه شته ځینې نور علتونه عوامل هم چې پاکستان نه غواړي دغه موقع له لاسه ورکړي؟ دوی دا یو شیطاني وعده چې د انګلستان لوري جوړ شوی ده او د ډېر نازول بچی ده. اصلا دوی دا زور توان نه لري، دوی چې کومې خبرې کې کومې وړاندیزونه کې دا د انګریزانو کار ده. غواړي چې هغه غټ چې دوه وارې موږ انګریزانو ته درې وارې ماته ورکړې ده د پاکستان له لارې واخلي. او د پاکستان دغه شیطاني هېواد هیڅکله نه غواړي چې افغانستان کې یو قوي افغاني حکومت وسیږي او دوی کوشش کوي چې په هر حالت کې موږ ته یو مشکلات یو خنډونه پېږدي. افغانستان چې اوس په اقتصادي تحریم کې ده، افغانستان چې اوس په سیاسي تحریم کې ده، نړیوال خوند نه پېژندل شوی او دوی په دغسې وخت کې دغه چې مقرزانه عمل کوي په کونړ کې راکټونه واروي او په ډېرو سیمو کې وړاندې راغلي دي او د ډیورنډ د کرغلنې کرښې په سر اغزن سیمونه شروع کړي. دا ټول هغه څه دي چې غواړي د افغانستان دغه بحران نور هم یو بدې خواته بوځي چې دلته د افغانستان حکومت په څو خواوو کې غواړي مصروف وځي.
بل بیا دلته باید د اسلامي امارات خبرګون او دریز سوي کچیر دغه ناسه مسابات تر سره کیږي باید زموږ دریز پاکستان په مقابل کې تدیوران پر فرضي کار خبرند څنګه وي ز وړاندیز کوم چې د طالبان اسلامي امارات په دې اکل باندې دوی سره هیڅ خبرېونه کی کدوی سلری دا د دې خپل مشکل دا موږ باید د افغانستان د دغه سیاسي جوړجاړي او د افغانستان د اقتصادي تاریخ پاک له دوی سره غوښتنې کوي او دوی هم باید افغانستان بیا یادونه کړي چې افغانستان خلک او د افغانستان اسلامي امارت له خو ګوتونه نیسي موږ له ډیرو نورو سن سره مخامخ چې په اولیت کې په لومړیتوب کې موږ نور مسایل چې هغه وړاندې دي هغه باید حل شي نه د ډیورن کرګلنه کرکه چې د دې وخت پرته او هیڅ نه ورسمه دي په دې باندې اصلا اغلی وسی په د ډیورن کرکه په سر باندې په داسې حالات کې حتی خبرې کول هم جرم ده ځکه دا موضوع معلومه موضوع ده او د دوه د خط دواړو غاړو ته پروت قومونو صلاحیت او حق ده او حکومتونه په دې کې نشي کولای چې فیصله وکړي خو دا چې پاکستان د خپل لیونتوب نه لاس واخلي او خپل هغه نور حیاتان چې په اقتصادي په تجارتي په نور برخو کې کولای شي د افغانستان سره خپل اړیکې سم کړي د افغانستان اسلامي امارات هم ډیر مطمئنانه او ډیر رو رو خپل ګاونډي او نړیوال سره په مخ روان ده زه هیله منم او باور لرم چې دوی به په دې اکل کوم داسې تصمیم ونه نیسي چې هغه د افغانستان او د محکوم افغانستان د خلکو په نقص باندې وي بل که د لاسوان باز تر مطرح شو څومره لاسوان لا پراخ شو دي چې کد کډرون مسلې ته کېدلې شي کې د دوران فرضي کار مسلې ته کېدلې شي سبانه د حکومت غونډه یا ناسته چې د دوی ترمنځ سره کېږي څومره د لاسوانو بهیر لا چټک شو دی د افغانستان په چارو کې دوی د لاسوانو ورتیا پیدا کړې ده چې تر دې هم ډیر زیات لاسوانو وکړي واکان چې په دا 15 کال کې دوی لاسوانی کې وس دوی په خپل سر یې ځنی اعلانونه کوي کوشش کوي نړۍ ته وکړي چې د افغانستان خارجي سیاست او د افغانستان بیا رغونه دوی په لاس کې ده تاسو وګورئ چې په اسلامي هیوادو په کانفرنس کې یو صندوق تش په نامه اعلان شو هغه هم تر اوسه پورې درک نه معلوم او کوشش کوي چې هغه صندوق هم د پاکستان خو نه پیسې ورته ټولې شي او پاکستان ټولې کړي دوی کوشش کوي په خپل سر یې باندې عمران خان دا اعلانونه کوي څو واره یو افغانان د کلتور وګدل او اوس په خپل سره اعلان نکړي چې موږ کومه لیګو موږ د دوی کډرو ته ضرورت نه د دوی هر کډر یا ایسای خړې د دغه چرایي هغه مخربانه او د دښمنانه عمل به تر سره کی زموږ خلکو ته هیڅ پدات نه کوي دا د دوی هغه شیطانی عمل دی چې نړیوال د غوړي ځان وخی چې د افغانستان سیاست دوی ته بلاس کول کی او افغانان دوی ته وکړي چې زه باور لرم چې طالبان کې دوی ډیر کم جاسوسان لري ولیک ټول طالبان د دوی جاسان دي او هغه فنان دي هیڅ کله به دوی دغه سینما مشروع غوښتن ته غاړي کینی دي دا د دوی عمران خان خپل دغه د خبرو صلاحیت نه دي د ایسای د دوی د سپارتي سازمان لارښوونې شو ته کوي غواړي د افغانستان د خلکو زینتونه خراب کړي او د نړۍ پام ورګزي تاسو وینئ چې زموږ مرسته کله چې اعلانېږي هر یو ادم دا وایي چې موږ لومړی پاکستان یا تاجکستان یا بل یو تور کو بیا په افغانستان کې دي دوی کوشش کوي لږه بشری مرسته چې افغانستان سره نه ایږي لغونم خلاو کی او یو شلمه ایسه یا شلمه سره نه افغانستان ته ورګي دوی د افغانستان له دغه فیلی وضعیت نه او له پخوانی وضعیت نه تل د خپل یو د شخصي منافع یا د ملي منافع په ګټه استفاده کړي ده او اوس هم کوشش کوي په دغه حالت کې چې افغانستان په ډېر بد حالت کې ده بیا هم خپل ګټه په نظر کې نیسي هیڅ نو بشریت احترام نه لري او دوی هیڅ نو اسلامي قوانين د حکومت البته کله کې نه حکومت اسلامي قوانين ته غاړه نه کوي او تاسو ولیدل چې دوی یو وزیر داخله خپل ولایت د سپاری له مخې د کاغذ له مخې نه سول سره بل نه دوی نه مسلمانان دي حکومت او نه هم بشري حقوق ته احترام لري یوازې غواړي شیطانی عمل ترسره کوي او خپل ګټه ته دوی ډیر لیوال دي نه د افغانستان له سره مرسته کوي د مجاهدینو په وخت کې دوی خپل ځان نه مړ کوي وطن جوړ کړي هغه مرسته چې خارج اتلي او د جمهوریت په وخت کې دوی ډیر لاسوهنه کړې دي هر څه په خپل ګټه استعمال کړي زموږ معدنونه په دې ساره توګه دوی د خپل جاسان لاره چور او تالان کړي دي اوس هم زموږ په چاتره شو روان دي اوس هم زموږ هغه میوه چې دوی ته ورته هغه ټول په سرحدونو کې خراب شوي
دوی کوشش کوي چې د افغانستان هر خواته اقتصادي اجتماعي سیاسي بشري انساني نظامي اړخونو ته ضرر ورسوي. ډېر زیاته مننه ژوندی سندار صاحب، مننه له تاسو نه. مننه خیر سه. مننه را ګرځو د خبرونو تمام ته. د هوا پیژندنې ادارې په یوه شمېر ولایتونو کې د پراخو ورښتونو اټکل کړی دی. د هوا پیژندنې ادارې وایي په دغه یوویشت ولایتونو کې د ورښتونو له امله د سیلابونو اټکل هم شته، چې د افغانستان د اوبو او انرژۍ وزارت بیا له خلکو غوښتي په هغه سیمو کې له سیندونو لرې اوسي چې د ورښتونو اټکل به کې شوی دی. د افغانستان د هوا پیژندنې ادارې په راتلونکو څو ورځو کې د باران واورې د ورښت او سیلابونو د راوتو اټکل کړی دی. خبرداري په لاندو ولایتونو کې د ورښت واورې او سیلابونو د پیښېدو اټکل په هرات، فراه، نیمروز، هلمند، کندهار، بادغیس، فاریاب، جوزجان، سرپل، غور، اروزګان، دایکندي، بامیان، زابل، غزنی، میدان وردګ، پکتیا، پکتیکا، لوګر، بدخشان او د سالنګونو په شمول په دغه سیمو کې د سیلابونو پیښېدو امکان شته، چې د ورښت کچا په بیلابیلو نقاطو کې له 15 تر 15 ملي متر او واوره په بیلابیلو نقاطو کې له 15 نه تر 15 سانتي متر پورې اټکل کیږي. د افغانستان د اوبو او برېښنا وزارت هم په یو شمېر سیمو کې د سیلابو راوتو اټکل کړی دی. د وړاندوینې له مخې د هیواد په ځینو برخو کې د ورښت اټکل شوی چې د دغه ناڅاپي ورښتونو او سیلابونو راوتو ډیر اټکل د شمال، هریرود او هلمند حوزو کې شوی دی. په یادو نیټو کې سیلابونو د اوبو د کچې لوړوالی په بلخ، جوزجان، فاریاب، ګوشکو کوشان، غور، بادغیس، هرات، فراه، هلمند، ارغنداب، ترینکوټ او غزنی سیندونو پر لار او د یادو ځایونو په ځینو نقاطو کې شتون لري. وزارت له خلکو غوښتي چې په دغو ځایونو کې هم ځان خوندي کړي او هم نور پرې خبر کړي. ټولو هغو هیوادوالو څخه چې د نوموړو سیندونو په غاړو کې هستوګن دي، هیله کیږي چې یادې موضوع څخه ځانونه خبر کړي او د سیلاب د راوتلو په ترڅ کې د سیندونو په غاړو کې له هر ډول تګ راتګ څخه ډډه وکړي او د انساني او مالي زیانونو مخنیوی وشي. سګنی ورښتونه که څه هم ځای ځای زیان لري، خو خلک هیله مند دي چې کال به ورسره خیرازه او د وچکالۍ ګواښ به له منځه یوسي. کابل ولایتونه کې د انسان تختونکو سوډلې ونیول شو. اسلامي امارات رسنیو ته هغه ویډیو هم وښوده چې د ډاکټر نجیب سکندر د شخړلو په تړاو جوړه شوې ده. ډاکټر سکندر د تکواندو فدراسیون رئیس دی چې انسان تختونکو یې د خوشي کولو په بدل کې د 15,000 ډالرو پوښتنه درلوده. له تیرو څو میاشتو راهیسې د کابل په شمول په ډیری ولایتونو کې زیات شمېر کسان د انسان تختونکو لورې تختول شوي، چې بیا یې د خوشي کېدو په بدل له کورنۍ پیسې غوښتل شوي دي. تازه د اسلامي امارت استخباراتو ریاست دا ویډیو خپره کړې چې په کې ښکاري د تکواندو فدراسیون رئیس پکې د انسان تختونکو له منګولو ژغورل شوی دی. نیول شوي انسان تختونکي په خپل جرم د اعتراف تر څنګ هغه کیسه کوي چې ډاکټر سکندر یې تختولی و. به جرم اختطاف ډاکټر سکندر مرا گرفت از شفاخانه همکار اصلا بجر ای مبرامت میره به طرف خانه خود میره. بله. باز وقتی که داخل کوچه میشه، از داخل کوچهش باز ما ایره گرفتن و بردن. من خانه بالا بودم، من به خانه پیش خود نگاه کردم دیگه، باز مجای ملاسبم باز ما را گرفتن مجایدی. پنج دلار خواست بودن از پیش از با. ما سرش پیدا کرده، حمزه پیدا کرده از بلا. چون من از زبه شهر بود خانه بودم، زنگ حمزه آمد. دکتر نامش نجیب الله سکندریست. ما را دو شهر سر ازی پیدا. د تکواندو فدراسیون رئیس دکتر نجیب سکندر بیاوایی. ما خام محل دند څخه د کور پلور روانو چی انسان تختون کلو لوری و نیول شو. سکندر وایی دوم رمالی و سینده و چی ده انسان تختون کو غخته نای پورا کرده وایی. چهارشنبه از چاپخانه به طرف خانه خود می آمدم. در مسیر راه نزدیک خانه ما دو موتر پیش رو پشت سر موترم استفاده کردن و کوچه تنگ بود. از دو طرف مردم ها پایین شدن، مسلح بودن و از دسر کلمه شروع کردن به زدن و کندن. موترم گرفتن و موترم داختن. از اوشه که در موترم داختن یا می دانو ما رو بینیم که تی کدام توپ با اشکل بود چی بود، یک رقم سخت بسته کردن که قریب نفسم رو بکشن و بسیار وضعیت خراب. د ډاکټر سکندر د کورنۍ غړي بیا د اسلامي امارات له همکارۍ او په دې برخه کې د جدي پلټنو له کبله خوښ دي او وایي خوشحاله دي چې د کورنۍ غړی روغ ترلاسه کړ.
ساعت 11 بجه شب برای ما اول آمد که برادرت گم شده. ما بر آمدن با گشت پولیدن، عشق پولیدن نشد. دوزای امنیتی اوزی چهار اوزی پلیس رفتیم، اطلاع دادیم اوزی پنج رفتیم. پس دوباره پیدا نشد سبکی حرکت کردیم. امارات اسلامی عملیات کردیم. عملیات ما موفقانه شکر و نتیجه رسید کامیاب شدیم و دکتر سر گرفتیم. د انسان تختون کول دغه ډلې لنیولو سربیره تازه د خوست او فراه ولایتونو امنیتي مسولینو دوه ماشومان د انسان تختون کول منګول ژغورلی. له اسلامي امارت بیا غوښتنه داده چې د انسان تختون کو پر ضد لسخت جدیت کار واغلی سو دغه بده پدیده د خلکو له ذهن ووزي. پکتیا کې یو شمېر شرکتونه او اصنافو له تیرو اتلسو کلو راهیسې مالیانه د تحویل کړې. مصروفیت وایي چې سره له دې چې د یو شمېر زورواکو هغو ولسوالیو کې مالیه ټوله کړې چې د تیرو کلونو د ناامنۍ له کبله پاتې وه، خو لا هم یو شمېر شرکتونه او اصناف یې له تیرو اتلسو کلو راهیسې پوروړې دي. د مصروفیت مسؤلین همداراز وایي چې د تیر کال په پرتله یې عواید کې څلوېښت سلنه زیاتوالی راغلی. د پکتیا مستوپی احمد الله حقانی وایي چې یو شمیر شرکتونه او اسناف یې له تیرو اتلسو کلونو راهیسې پوروړي دي او تر اوسه یې مالیه نه ده تحویل کړې. حقانی زیاتوي چې د دغه شرکتونو او اسنافو پر وړاندې به نږدې راتلونکي کې جدي اقدامات وشي. دا شرکتونه سته نو دا به په ډېر تعصب سره ووایم چې د دو اتیا کال څه زموږ باقیات پاتې دي په اسنافو باندې، په شرکتو باندې. نو د هغې دپاره مو تر اوسه پورې دغه نه ده نیولې، د مرکز څخه مو هدایت غوښتی دی. نو دا زموږ مالي کال چې و دا په جدي کې یعنې د تیر نظام مطابق دا ختم سو، نو دا اوس بیرته تر حمله پورې غوښت سو. حقانی پرته له دې چې د راټولو شویو عوایدو ارقام له رسنیو سره شریک کړي وایي چې عوایدو کې یې د تیر کال په پرتله څلوېښت سلنه زیاتوالی راغلی. نوموړی یې لامل له یو شمیر زورواکو او پنځو هغه ولسوالیو کې د عوایدو راټولول بولي چې مخکې پکې د ناامنۍ له کبله مالیه نه وه راټوله شوې. او د عوایدو په پیسدی کې تقریبا د څلوېښت نیولې بیا تر سله پورې یعنې سل په سله کې چې دی پاکې زیاتوالی راغلی دی او په شفاف ډول باندې په ولسوالیو کې عواید راټول شوي دي. یو شمیر صنعتکاران له اسلامي عمارت غواړي چې د صنعت د پیاوړتیا سره د مرسته وکړي او په ځینو برخو کې دی دوی ته مالیات معاف کړي. اول څلور فیصده انکفایي مالیه اخیستل کیږي. یو ځل موږ ګمرک ورکړو که بهر نه مال راوړي، بیا څلور فیصده انتفاعي مالیه ورکوو، د جواز قیمت ورکوو، د جواز تصفیه ورکوو. نن سبا خصوصي سکتور دومره وده کړې ده چې د هېواد د همسایه هېوادونو سره سیالۍ ته تقریبا وتلی دی، اما که چېرته یې ملاتړ د مستوپیت چارواکی وایي چې تر راتلونکې یوې اونۍ به پکتیا کې ملکي مامورینو ته د لړم او لیندۍ میاشتو معاشونه اجرا شي. په خپلمنځي جګړو کې د وژل شوي کسانو په یتیمانو نغدې مرستې وویشل شوې. د قاري سید خوستی په نوم درل یتیم خیر بنسد میدان وردګو کې درې سوه هغه افغان ماشومانو ته نغدې پیسې ورکړې چې پلرونه یې د ملي اردو او طالبانو په لیګو کې وژل شوي وو. د قاري سید خوستی درل یتیم خیریه بنسټ په میدان وردګو ولایت کې درې سوه یتیمانو سره نغدي مرسته وکړه. د دې بنسټ مسولین وایي د مرستې د ملي اردو او د طالبانو د یتیمانو سره وشوي چې تر څو د ژوند ستونزې ورسره حل شي. هر یتیم ته د دې بنسټ له لورې 5000 افغانۍ ورکول شوي. قاري سید خوستی د دارالیتام د خیریه بنسټ نننۍ لیست چې موږ سره وو 300 کسانو، چې په هغې کې 200 کسان د امارت د مجاهدینو کسانو او 100 کسان چې وو هغه د تېرې کابل ادارې کسانو. دا ماشوم د ملي اردو د وجل شوی سرتیری زوی دی چې کلونه وړاندې پلار په جګړه کې وجل شوی او اوس د خپل ژوند د تیرولو لپاره څه نه لري. پلار مې 15 کاله کې چې شهید شوی دی د ملي اردو کې و. د کور وضعیت هم خراب ده، پیسو ته هم ضرورت ده، خوراکي مواد ته هم ضرورت ده، هر شي ته هم ضرورت ده. د دې کس دوه ورونه د طالبانو په لیکو کې وجل شوي او اوس یتیمان بې سرپرسته دي او څه نه لري چې ژوند تیر کړي. او هر یو فامیل لري 12 نفره، 15 نفره، 14 نفره او 13 نفره په کورو کې. خپل محمد فاروق 12 نفره فامیل په کور کې لري
او حکمت الله شری شهید شوی دی دوغه 14 نفر پامل د کور دی محمد طاهر چې شهید شوی دی او ول 13 نفر پامل د کور دی او فضل هادی مولوی فضل هادی مبشر شهید شوی دی 14 نفر پامل د کور دی د اقتصادي مشکلات او د ستونزو ساده وخت او د زمان د فراو او تکالیف او مشکلات سمخ دی د قری سعید خوسی دارالیتام خیریه بنسټ وای ل یتیم ماشومان سره به مرستې دوام ولري او لدی وروسته به نور ولایتونو ته هم وغځول شي پام دې سره خبرې ټولګم پاتره سګل ملته مننه پاتوره پام لیکم.